راځو بسم الله الرحمن الرحیم خپل درس انسرټ پکچر خو مخلاص کې نن دلته شیپ مو ویلې پرون سمارټ آرټ لرو. سمارټ خپله چې ته ویل کېږي چالاک ته ویل کېږي او آرټ هنر ته ویل کېږي. د سمارټ آرټ په واسطه کولی سي چې یو جدول د عکس په واسطه تجزیه کړو. که موږ ته یو جدول راکول سوی که غواړو چې هغه د عکسو په واسطه تجزیه کړو. تجزیه دا معنا چې د عکسو په واسطه یې راته وویشه د جنس استفاده کو. یا که تاسو غواړئ چې دیاګرام جوړ کړئ د جنس استفاده کو. که تاسو غواړئ چې شجره جوړ کړئ د جنس استفاده کو چې ډېر مهم دی. پر سمارټ آرټ باندې کلیک وکړئ. دا عموما دا د چا دپاره دی؟ دا د خلکو دپاره دی چې مثلا د کوچنیانو دپاره دا ډېر مهم دی. مثلا یو کوچني ته که ته یو شی ووایې دی دونه ژر نسي پیداولی څونه لکه دلته چې په شکل کې ور وشي هغه شکل د ذهن کې در چې کښېني. نو دغه د دې د خوا څخه جوړ شوي شکلونه جوړوي. چې د لیست په شکل ډیزاین غواړې، پروسس په شکل یې غواړې، سایکل د دوران شکل ورکوې. نو مثلا موږ تاسو ورکوو په دې ځای کې زه یو دوران لیکمه. مثلا پر دې باندې زه یو دوران لیکم. مثلا که تاسو دلې د انسان د وینې د دوران سیسټم چې تاسو پر اثر ښیې هغه عمومي شی لیکل. یا مثلا زه دلته لیکې مثلا پوهنتون لیکم سیدي، یا مثلا محصل لیکم. محصل باید کم خصوصیات ولري سیدي. دلته د محصل ته دلته تجزیه کوې. یا مثلا شاګرد لیکم دلته زه تاسو د شاګرد لیکم. شاګرد مثلا دلته زور کوم چې مثلا دی باید ښه اخلاق ولري. دا یو دوران. مثلا کورنۍ کار باید پر وخت راوړي، پر وخت راسي او بد اخلاقي په سین کې ونه کړي. دا چیشتي دا د یو دوران شکل جوړ سو. مثلا ته کولی یا دا شکل نه دی په کار که ته ځینې کتابونه وګورئ د افغانستان کابینه چې تقسیم کړي په دې په واسطه دی تقسیم کړي. مثلا دا خو نو هغه دې ډولونه چې دا رقم تقسیم شوی دغه. نو بیا په تاسو پورې اړه لري چې هر رقم شیپ ته ضرورت لري. مثلا زه دا رقم شیپ راخلم. اوکې مثلا زه دلته لیکم اول کرزی. حمید خان کرزی. مثلا دلته یې وظیفه هم ورسره لیکم چې نو وظیفه یې چې شته دلته لیکم PRESI پریزیدنټ. مثلا دلته هغه لومړی مرستیال لیکې چې مثلا څوک دی؟ احمد دی. مثلا دلته کولی شئ چې وظیفه هم ورسره ولیکو وایس چانسلر لیکئ. سیدې هغه د ده وظیفه لیکئ چې هغه د درس وایس چیش دی. مثلا دلته خو باید یو بل مرستیال هم ولري. نو پر ده باندې کلیک وکړه. دلته راسئ ایډ شیپ یو شیپ اضافه کړه. آفټر ده څخه وروسته ور اضافه کړئ. څه نومېږي؟ ګلخان. سیدې دلته یې وظیفه لیکئ. دا یې وزیران دي احمد دی، محمود دی، یونس دی. سیدې داسې دی تجزیه کړي درته. ګلخان سمارټ آرټ دا خو دیاګرام دی. دا پریزیدنټ یعنی ولسمشر، دا وایس دی یعنی معنا معاون. دا دغه ته شیپ شکل دا شیپ خو موږ ته دا خو اصلا شیپ دی چې موږ ته سولي قصص پام دی شیپونه دي. تاسو کولی شئ چې ور اضافه کړئ. مثلا دا شیپ چې انتخاب کړ دی جز څخه آفټر وروسته ور اضافه کړه. یا بیفور د جز څخه مخکې ور اضافه کړه. د جز څخه ګوره مخکې راسته طرف ته ور اضافه کړئ. که غواړئ د جز څخه وروسته چپه طرف ته ور اضافه کړئ. اباو د ده څخه لوړ ور اضافه کړه. د څخه لوړ ور اضافه کړئ. یعنې دا معنا چې دی در لاس لاندې سو. بیا زه د شیان چې موږ شیان پکې جوړ کړي سره کم جوړېږي. مثلا ایډ شیپ اباو لوړ شیپ ور اضافه کړه. بلو لاندې ور اضافه کړه. ایډ اسسټنټ یې مرستیال ور اضافه کړه. دلته کولی سي چې ور اضافه کړي. بیا زه درته ښیم چې موږ چیرې استفادې ځینې کړي دي. او بل دلته ایډ بولیټ لرو. دا دلته کار نه کوي. دا به ته د ده شکل یې پلا اړی په دې شکل کې دا کار نه راته کوي. دلته به داسې دی به د سایکل شکل ته واړی په دې شکل. دلته ایډ بولیټ لرو. بولیټ خپل قصص پیدا موږ تاسو هلته ویلي وو په دې ځای کې بولیټ پاینټ مو ویلي وو. بولیټ چې موږ بولیټ ته وو چې ده به یو ټکی یو نښه ور اضافه کول. دلته هم عین هغه ټکی ور اضافه کوي. کلیک ور وکړئ ګورئ دا دلته ټکی ور اضافه کوي. دوه نفر ته کولی شئ دوه نفر جانان ولیکئ. یعنې دا یو ټکی بولیټ پاینټ ور اضافه کوي. او بل ته ټیکس پین لرو. دغه ته ټیکس پین ویل کېږي. د دې ګټه دا ده چې موږ په اسانۍ سره په هر شکل کې تغییر راوستلی شو. مثلا دا څه نومېږي؟ عمر. کله چې زه دلته خط ولیکم ما ته خپله په اتومات ډول لیکل کېږي. کمال
پوپل ضیا سری تاسو کولی په دې شکل باندې دا ټول نومان ولیکئ او بیا دلته وظیفې هم ورسره لیکلی سي او بل ته موږ چې لرو پروموټ لرو پروموټ خپله چې ته ویل کېږي پرمختګ ته ویل کېږي شارټکټ کې چې شته دی غواړم چې دغه چې کومه پروموټ یې کړم یعنې دا شکلونه ځان ته رانږدې کړم پروموټ راته رانږدې کړه ډیموټ راته لرې کړه دلته دی فقط درستاړي دا په دې شکل کار نه کوي مثلا ته بل شکل راخلاص کړه چې شکلونه یې ډېرې پروموټ پروموشن رانږدې کړه ډیموټ یعنې ډیموشن راڅخه لرې کړه او دلته کولی شئ رایټ لیفټ د رسه ده وه چپه ته واړئ چپه ته وه رسه ته راواړئ سیدي فقط مازې درته تبدیلوي او دې ته به زه یو شی پر اضافه کړم کمال که غواړم دا شکل چې ما جوړ کړ دی موف ډاون دی کښته راته راوله کښته یې راولي موف اپ لوړه راته راوله سیدي د پوسته کولی شي دی چې دلته چې درته اړي دا په دې خاطر دا رقم اړي درته چې بلو یونس دې ځای کې ورته دا شکلونه چې تاسو ور اضافه کړي تاسو کولی شئ چې نور شکلونه هم ور اضافه کړئ موف اپ لوړې راولي موف ډاون کښته راولي او دلته د لیاوټ دا سټنډرډ حالت راته واړو ته کولی شئ دې سټنډرډ حالت یې واړئ ورته بوت په شکل یې راته راوله بوت په شکل نه دي پکار لیفټ ټول په چپه طرف کې راته راوله رایټ ټول په راسته طرف کې راته راوله دا شکلونه چې اوس داسې خراب یې راوستل دا په دې خاطر چې موږ دغسې خراب شکلونه ور اضافه کړل اوس ورته ګورو زه دا ټول څه رقم راته راوله سټنډرډ راته راوله د هغې سټنډرډ حالت وي بوت په شکل راته راوله بوت په شکل کې راولي یا لیفټ ټول په چپه طرف کې راوله او رایټ ټوله په راسته طرف کې راوله دا که ته سپام پر کړي دا رقم لیکل سوی دلته نیکه لیکل سوی مثلا دلته هغې زامن لیکل سوي دلته لمسیان لیکل سوي بیا دغه یعنې که ته شجره جوړوي د جې په واسطه کولی سي جوړه کړي او دا د شجرې ډولونه دي مطلب دا د دیاګرامو ډولونه دي مثلا دلته عکس هم په دې کې راوستلی سي پر دې ځای باندې کلیک وکړه ورک آفلاین که د انټرنیټ څخه راخلئ که د آفلاین کار کوي مثلا ته دغه د کرزي یا د دا عکس وي مثلا دا د احمد عکس دی یعنې هم یې عکس ورسره راوستلی هم بې نوم یې هم بیا عکس یې ورسره ته کولی شئ د دې ډیګرام وسکئ په دې شکل یې راته راوله نو دغه د دې د خوا څخه جوړ شوي شکلونه دي تاسو کولی شئ استفاده ځینې وکړئ ګوره دا د لیست په شکل درته راولي دا په دې شکل درته راولي نو هر کم شکل چې تاسو په کار یې تاسو کولی شئ چې دلته چکي چینج یې کړئ په ډېرو ځایونو کې ستا تاسو وګورئ دا استعمال سوي ده او دلته موږ شکلونه لرو که غواړئ چې جې ته کلر رنګونه ورکړئ دلته کولی شئ جې ته رنګونه ورکړئ چې هر کم رنګ ورکوئ کولی شئ جې رنګ وڅخئ او دلته موږ 3D شکلونه لرو که غواړو چې پر دې باندې 3D معنا مکعب شکلونه پر اپلای کړو دې ته مکعب شکلونه ویل کېږي کولی شئ 3D شکلونه پر اپلای او دلته چې لرو ریسیج ګرافیک د یو شي د رسمولو و هنر ته ګرافیکس ویل کېږي ځکه چې دا تاسو خپل په خوښه اوس جوړ کړی دی ډیزاین کړی دی ته دا بېرته خپل اولني حالت ته واړه کوم ډیزاین تا ورکړی دی هغې درته ایسته کړي ګورې تاسو راغلاست دا رنګونه مو ورکړئ مثلا دا 3D شکل دی ته دا ایسته کړه ته باندې کلیک هغه اولني حالت یې درته اړوي فارمټ ته راسي په فارمټ کې موږ دلته چې لرو ایډیټ ان 2D دا نه پاله کېږي ځکه چې دی اوس 2D شکل دی نو ته پلا راسه دی 3D ته واړو 3D ته چې واړوي اوس فارمټ ته راسه فارمټ کې ورته ایډیټ ان 2D دغه شکل چې ته واړو 2D شکل ته یې واړو پر ده باندې کلیک وکړه 2D ته یې واړو د جې سره فرق دا دی دا دلته هم اړولی شي خو دی رنګ و شان هم اړي دی بیا رنګ نه درته اړي فقط 2D ته یې مازې اړي او که غواړئ چې چین شیپ دا شیپ ور واړوم کولی شئ په زړه په مخ هر کم ډیزاین چې تاسو خوښ په هغه رقم ډیزاین کې راولئ ته دا په زړه کې راته راوله په زړه کې درته او پر دې ځای باندې کلیک لارجر دا شکل راته غټ سمالر دا شکل راته کوچنی نور خو نو دا خطونه مې تېره ورځ ویل که څه سپی دی چې رنګ مو ورکوئ شیپ فیل و آوټلاین نو دا خبرې مو هم کړې دي پاسو دغه ټیکس فیل د آوټلاین دا په دې ځای کې موږ ته راځي ما درته ویله چې ما دا موږ ته ته په ډاټ کې د خیره سره راسي څه دي دا دی نور موږ ته درس د نن دپاره دغو